تاسو له دا وخت کې اهم خبر درکو د سکول په ماشومانو د تشدد نه کولو او د لړکې د سخت بندیزونو باوجود هم د استادانو په طلباو د تشدد پیخي بند نه شوي. د پیښور په دلزا کروډ یونی جی سکول کې استاد د کلاس دوران په دوه طالب علمانو تشدد کړي کوم چې د تشدد کولو ریکارډ مات کړي. دا سي تشدد چې د هر باشعور انسان پرې رحم راشي. ولې دغه استاد تشدد دا شان جاری وو؟ د دې تشدد پیښې ویډیو هم په سوشل میډیا وایرل شوې. د کلاس کې موجود بل یو طالب علم په موبایل ویډیو جوړ کړي او په سوشل میډیا وایرل کړي. بلخوا د سکول انتظامیه وینا ده چې د واقعې تحقیقات روان دي او د ملوث استاد خلاف په کاروي کولای شي. مهم خبر نه تاسو خبرو د سکول په ماشومانو د تشدد نه کولو او د لړکې د سخت بندیز باوجود هم استادانو په طلباو د تشدد پیښې بند نه شوي. د پیښور په دلزا کروډ یونی جی سکول کې استاد د کلاس ته دوران په دوه طالب علمانو تشدد کړي کوم چې د تشدد کولو ریکارډ مات کړی دی. دا سي تشدد چې د هر باشعور انسان پرې رحم راشي. ولې دغه استاد تشدد دا شان جاری وو؟ د دې تشدد پیښه ویډیو هم په سوشل میډیا وایرل شوې ده. کلاس کې موجود بل یو طالب علم په موبایل ویډیو جوړ کړي او په سوشل میډیا یې وایرل کړي. بلخوا د سکول انتظامیه وینا ده چې د پیښې تحقیقات روان دي او د ملوث استاد خلاف په کاروي کولای شي.